السلام علیکم هاو ار یو ایوری ون دا شپه ده ماښامی دی خو ما ویل چې دا ویډیو ستاسو سره شریکه کړم دغه پیپ مې چالو کړلی دی پودینې ته دلته دا پودینه ده مونږ تیریږو له روړو چټنی دی کوو او دا تې اوس هم وشو کولی دی ماشاءالله هغه په لیکل چې بما کړي وو هغه هم د دیزې پودینه وته سي نه نو د دیزې نه مونږ دا پودینه وړو دا د دې ګیسټ هاوس مخې ته دا تاسو لیدی شئ نو دا خلک د دیزې نه پودینه وړي خو اوبه ورته نه رابرېدي دا بره ګیسټ هاوس دی خو د دیزې نه هم پیپونه تلي دي د باران اوبه هم دې ته نه راځي نو دې ته چې دی که نه ریګولر چې څوک هم دا اوبه وړی اس بي بي والی که ګورئ نو کایندلي دا اوبه کوئ او د چا چې هم په کم ځای کې پودینه که نه نو پودینه اوبه ډېرې راکاږي چې څومره اوبه ډېرې دومره به ډېره دا کیږي نو کایندلي چې ستاسو هم په خوا او شا کې چېرته پودینه که نه مینتا اروینسز مینتا پیپریټا مینتا سپیکیټا نو هغه کایندلي اوبه کوئ مونږ دې پودینه وشو کوله ته وښایه ایدا دا دې مونږ وشو کوله خو مونږ وی چې د هغې پورې مناس یو چې تر څو پورې دا اوبه شوي نه نو دا اوبه کو او بیا زو صحیح ده انشاءالله نو تاسو هم د پودینو خیال ساتئ ټیک ده الله په امان.